Students, Assalamu alaikum. په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10th maths exercise 3.4 question number 7 solve کوو. Our question 7 وایي چې fx divided by b plus c minus a is equal to y divided by c plus a plus c minus b is equal to z divided by a plus b minus c. Then we need to prove that b minus c into x plus c minus a into y plus a minus b into z is equal to 0. Solution start کو یا proof start کو. given دی منگ سرا given دی منگ سرا چې x divided by b plus c minus a دا is equal to the y divided by a plus c minus b او دا equal to the z divided by a plus b minus c. نو دلته به زه وایم چې لیټس کې او دا ورته زه ځکه وایم چې زه کې میتھډ یوز کوم. څه یوز کوم؟ کې میتھډ یا تاسو لیکلی شئ چې لیټس سه دا زمونږ هسې ځان نه ورته وایو چې دا د کې برابر دی. نو د دې به دا مطلب وي چې دا ایکس چې کوم دی ایکس ډیوایډ بای بی پلس سی ماینس ا دا د کې برابر دی. سیمیلرلی دا وائی ډیوایډډ بای ا پلس سی ماینس بی دا د کې برابر دی. اینډ او دا ترډ ول هم دغسې دی چې زیډ ډیوایډډ بای ا پلس بی ماینس سی از اکول ټو کې. ښه زه اوس څه کوم؟ زه په دې ځای کې د دې ډینامینیټر دواړو سایډونو ته ملټیپلای کوم. نو دا به موږ سره راشي چې x is equal to k time b plus c minus a. Similarly دلته چې ډینامینیټر بوث سایډ ته ملټیپلای کوم نو y is equal to k time a plus c minus b. and similarly دلته چې زه both side denominator multiply کوم نو k time a plus b minus c به راشي. خطا کې زه دې ټولو ته به ملټیپلای کوم په هر یو کې. نو دې نه به راشي کې بي پلس کې سی پلس کې اے. سیمیلرلی دې بل نه به راشي کې وائی از اکول ټو کې اے پلس کې سی ماینس کې بی. اور د دې لاست ون نه به راشي زیډ از اکول ټو کې اے پلس کې بی پلس کې سی. ها اوس ګوره موږ سره پروف کول دا دی. نو دا په داسې طریقه پروف کیږي چې لیفټ سایډ راواخلو دې کې د ایکس واي زیډ ویلیو واچو او دې نه د رایټ سایډ زیرو راشي. ټیک ده که نه؟ نو موږ به څه ویو چې لیفټ هینډ سایډ به موږ راواخلو هغه موږ سره برابر دی د بی ماینس سی انټو ایکس پلس سی ماینس اے انټو وائی پلس اے ماینس بی انټو زیډ. دې کې به موږ ویلیو واچو پوټینګ ویلیوز. کومې ویلیوز به پکې اچو؟ دا ویلیوز به پکې اچو دا کوم چې راشي دي زیډ وائی او ایکس. دا به د دې ځای کې اچو. صحیح ده که نه؟ دا به موږ سره راشي بی ماینس سی او د ایکس په ځای به پکې واچو کې بی پلس کې سی پلس کې ماینس کې اے. دلته کې ماینس نو ماینس کې اے. سیمیلرلی پلس سی ماینس اے په خپل ځای وائی په ځای به پکې موږ واچو کې اے پلس کې سی نه دا نه ماینس کې بی. سیمیلرلی د a minus b او د دې z په ځای به موږ دا ویلیو ولیکو چې k a plus k b plus k c. اوس دا ملټیپلیکیشن په دې کې پکار دی. دا لیفټ هینډ سایډ دی. دا به ملټیپلیکیشن د دې ټرمونو کې وکړو. نو دا بي دې ټولو سره ملټیپلای کې دا به راشي k b سکویر پلس k b c پلس پلس به نه دا ماینس دی. نو دا به ماینس k بی اے به دا ماینس کې سی بی ماینس کې سی سکویر ماینس او ماینس پلس کې سی اے. او سیمیلرلی دا ټرمونه به ملټیپلای کو. نو چې دا سی دی سره ملټیپلای کوم نو دا به راشي کې سی اے پلس کې سی سکویر پلس ماینس بشي ځکه چې دا ماینس دی. نو کې سی بی
سی بی. اوس به دا ماینس ا ملټیپلای کو نو ماینس کې ا سکویر ماینس کې ا سی ماینس اور ماینس دا ماینس او دا ماینس به پلس شي نو پلس کې ا بی. سیمیلرلی اوس به دا دواړه ټرمونه خپل منځ کې ملټیپلای کو نو پلس کې ا سکویر پلس کې ا بی ماینس کې ا سی بیا به دا ماینس بی دې ټولو ته ملټیپلای کو نو ماینس کې ا بی ماینس کې بی سکویر ماینس اور ماینس پلس ماینس اور دا ماینس پلس ماینس کې بی سی. نو دې کې دا ټرمونه کینسل کیږي. ګورئ اول دی کې بی سکویر یو دا دی پلس والا دا نیگیټیو والا دا دواړه کینسل شو کې بی سی نو دا یو کې بی سی دی او دا یو کې بی سی ماینس دی کې بی ای دا ماینس دی او کې بی ای ته ګورئ کې بی ای دا پازیټیو دی. سیملرلی ماینس کې سی سکویر ماینس کې سی سکویر دلته ګورئ پلس کې سی سکویر ماینس کې سی ای یو پلس کې سی ای دا دی یو پلس کې سی ای دا دی نو دا دې سره کینسل شو او دا بل کې سی ای دې سره کینسل شو. ټیک ده. سیملرلی کې سی بی دا کې سی بی او دا کې بی سی دواړه کینسل شو ماینس کې ای سکویر ماینس کې ای سکویر پلس کې ای سکویر کې ای بی اور ماینس کې بی دا ټول شیزونه به ختم شي دې نه به راشي اکول ټو زیرو. نو دا لیفټ هینډ سایډ چې کوم موږ راخیستی و دې نه موږ سره زیرو رالو او چې دا شیز کله راشي بیا موږ دا وایو چې دا پروف شو.